بسم الله الرحمن الرحیم په ټوله نړۍ کې افغانانو خویندو ورونو سلامونه او نیکی هیلې منئ. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده افغانان که په هر هیواد کې دي، که په خارج کې دي، که په داخل کې دي، خپلې ورته ستونزې لري. د بېلګې په توګه که په پاکستان کې دي نیول کېږي، ځورول کېږي او جیل کچول کېږي. که په اروپا کې دي د بېلګې په توګه قاچاقګران یې برمته کوي او له فامیلونو کورنۍ څخه پیسې غواړي. د هر څه ته په کتو سره موږ وپتله چې د افغانانو نړیواله مبارزه، د افغانانو نړیوالې مبارزې په نوم یو حرکت او یا هم یو خوځښت رامنځته کړو. په یاد حرکت او یا هم په یاد خوځښت کې به موږ سره په ټوله نړۍ کې د هر هیواد څخه درې کسیزه ډله که خویندې ورونه وي په داوطلبانه ډول باندې موږ سره مخلصې خویندې او مخلص ورونه به موږ سره په دې مبارزه کې ګډون کوي. دې مبارزې دپاره موږ د اوس دپاره یو تلیګرام ګروپ جوړ کړی دی چې د واتساپ د ګروپ د جوړولو څخه تیر شو. په دې معنی چې د تلیګرام ګروپ په دې ښه ده چې په تلیګرام ګروپ کې هر ګړۍ هر وخت یو دوست را ملګری کړو او یا هم را اډ کړو، نو هغه کولی شي چې تیر شوی ټول بحث وګوري. که په واتساپ ګروپ کې په هغه وخت کې موږ یو ملګری یا دوست را ګډ کړو او یا هم را ملګری کړو، نو هغه د هغه نه وروسته کولی شي چې بحث وګوري. نو دې ته په کتو سره موږ وپتله چې د تلیګرام یو ګروپ جوړ کړو. په دې تلیګرام ګروپ کې به هغه مبارزې خویندې او هغه مبارز ورونه چې د هر هیواد څخه د اوس لپاره درې درې کسان په داوطلبانه ډول باندې راځي او موږ سره به په دې یاد حرکت او خوځښت کې موږ سره ګډون کوي. د دې مبارزینو خویندو او ورونو دنده وظیفه به دا وي چې په هغه هیواد کې د افغانانو خویندو افغانانو ورونو هغه افغانان ورونه هغه افغانې خویندې چې د ستونزو سره مخ دي د هغوی ستونزې به تر چارواکو رسوي او همدارنګه اړینه او ضروري ده چې هغه اکاډمیسین مشران زموږ، هغه پوهان مشران زموږ، هغه پوهانې خویندې، هغه ورونه، هغه مشران چې په هر هیواد کې دي چې موږ سره په یاد حرکت او په یاد مبارزه کې د زړه له تله مرسته وکړي، موږ ته لارښوونې وښیي. په ټوله نړۍ کې د میشتو افغانانو څخه هیله کوو چې زموږ د افغانانو نړیواله مبارزه او یا هم دا خوځښت او حرکت د ټولو افغانانو سره دغه ویډیو شریکه کړي چې تر څو افغانان پوه شي چې په دنیا او په نړۍ کې موږ داسې څوک لرو چې زموږ غږ تر چارواکو رسوي، موږ داسې څوک لرو چې هغه فی سبیل الله د خدای د رضا دپاره د زړه له تله موږ سره مرسته کوي. او همداراز به په افغانستان کې لوړپوري چارواکي او په پارلمان کې میش د پارلمان غړي، په سنا کې د سنا غړي، همدارنګه به لوړپوري چارواکي د افغانانو نړیوالې مبارزې غورځنګ څخه خبرو، هغوی څخه به هم مشورې اخلو او هغوی ته به زیری ورکوو چې انشاءالله ټول افغانان په ټوله نړۍ کې په یو اتفاق او په یو اتحاد دي.